د مور مینه او د زوی کرکه، د مور دردونکې کیسه. د مور له لاس نه یې د شیدو ګیلاس په ځمکه ولوېد او مات شو. زوی یې په مور باندې وربرک شو او خپل زړه یې ورباندې تش کړ چې ګیلاس دې ولې مات کړ، او بیا د غصې په حالت کې له کوټې ووت. مور یې چې د زوی غوسه ولیده، نو د خپل زوی د ماشومتوب دوره یې د فلم په څېر ذهن کې راتېره شوه. د خپل زوی ماشومتوب او ځوانۍ باندې یې زغرنده نظر تېر کړ او ډېره خفه شوه. بالاخره کاغذ او قلم یې پرېږدېدلي لاس راواخیستل او خپل زوی ته یې یو پیغام د اوښکو په باران کې ولیکه او بیا کټ کې ویده شوه. کله چې زوی بیرته راغی، نو مور یې ویده وه او لاس کې یې لوند کاغذ نیولی و. زوی یې کاغذ له لاس نه راواخیست او لاندې پیغام پکې لیکل شوی و: زما ګرانه زویه، زما د سترګو توره، زما د زړګي سره، زه ډېره بښنه غواړم چې ستا په مخ کې مې ګیلاس مات کړ، مګر یوه خبره مې په خلاصو غوږونو باندې واوره. ما قصدن ګیلاس مات نه کړ، بلکې زه اوس بوډۍ شوی یم. ورځ تر بلې مې بدن کمزوری کیږي، د سترګو نظر مې کمیږي، لاسونو او پښو کې مې هیڅ قوت نشته. زما لاسونه ریږدي، مړۍ چې خولې ته پورته کوم په سینه مې رالویږي. د ځوانۍ په شان خپل کالي پاک نشم ساتلی، تر څو چې خوشبویي استعماله کړم او خپل نظافت ته پاملرنه وکړم. نو هیله ده ما ملامته ونه ګڼې، ځکه چې د خپلو کالیو اغوستلو او بوټانو پښو کولو توان هم نه لرم. مهرباني وکړه، ما سره همکاري وکړه. تشناب ته د حاجت رفع کولو لپاره نشم تلی، نن زه ستا د ماشومتوب دوره کې یم. آیا ستا په یاد دی چې ما به ته تر لاس نیولی وې تر څو چې قدم وهل زده کړې؟ ستا هر قدم اخیستلو سره به ما د خوښۍ احساس کاوه چې زوی مې رالی شو. ستا ژړا او خندا ته به زه شپه او ورځ لاس په نامه ولاړه وم. ستا د آرامۍ او خوب لپاره مې خپل خوب ځان باندې حرام کړی و. پوره 9 میاشتې مې خېټه کې وګرځولې، هره ورځ به مې ستا راتګ ته شمارله، درجن درجن امیدونه مې تا پورې تړلي وو. زما کمزورۍ پورې مه خانده، دا وخت په تا هم راتلونکی دی. که غواړې چې ستا بچیان تا سره نیکه رویه وکړي، نو نن ما سره ښه رویه وکړه. پوه شه چې نور مرګ ته په انتظار یم. څو ورځې ژوند به نور هم در سره وکړم، مګر یوه ورځ به له تا نه جدا شم. او ما سره په ورین تندي خبرې وکړه، ما له خپلې مسکا او خوږو خبرو څخه مه محروموه. ته چې کله دنیا ته راتلې، نو زه تا سره وم. اوس چې زه درنه روانه یم، نو ته هم ما سره اوسه. زوی چې د مور پیغام ولوست، نو په خپله تېروتنه ډېر پښیمانه شو. کله چې مور راویښه شوه، نو د خپلې مور په پښو کې یې سر کېښود او له مور څخه یې بښنه وغوښته. د خپلې مور خدمت ته یې ملا وتړله. عبرت د مور او پلار سره نیکي او بدي کول یوه کیسه ده چې ته به یې خپله لیکې او ستا بچیان به یې بیا تا ته روایت کوي. نو اوس خوښه ستا ده که ځان لپاره ښه رویه خوښوې، او که بده څه چې کرې هغه به ریبې. صدقه مې درته ټول د ژوند خواږه شه، صدقه مې درته ټول د ژوند خواږه شه، وا زما د زړه ټوټې
خوږې مورجانې په کور کې نوې ځاله کوره در کبوته راغلم مورې راپاڅېږه څو اوښکې مې ډالۍ راوړي کال دې پوره شو ډېر غریب دی نورې واسنه ستا نازولې زوی وړې وړې سلګۍ راوړي ستا خړ پر قبر ته ولاړ یم غږ مې اورې که نه نور جانې تا ته مې د ژوند ترخه قصه کوله مورې تازه په دې سپېره نړۍ کې چاته پرېښوم ولې دې رانه ویستم تانه دا ګیله کومه د ستا له غېږې پاڅوم غېږې نیولی یمه بس اوس یوازې یم د غم پټۍ په سر ګرځوم مورې شرمېږم چاته سوال کوم ویر نه کوم د سپور نس اواز شونډې در په در ګرځوم د ستا یادونه دې ژړا د پخوا خوږی نشته نور زه بې څوکه یمه نور زه بې له تا نه یمه په همدې تمه باندې پایم چې الله لرمه نور زبی منی یما نور زبی جانانا یما حسوک می نشتا چی می خواطر نستی کی موری پخپل محلت کی خوار زار زندگی کوما بلا خبری تهر چا پخپل زلکی تیروم صوبې خوند بندگانو بندگی کوما د خپل پړونی په څنګو کې مې لګوا زنګوا یو ځل دې بیا په خپله ژبه الله کموري د خپل پړونی په څنګو کې مې لګوا زنګوا قدرمنو اوریدونکو زموږ د فیسبوک پاڼه حکایات مصنوي شریف د ثواب په خاطر در سره لایک او شیر